راځئ چې کور کې مرکه شو سره د سیالۍ وخت دی چې جرګه شو سره دنیا بدلېږي ورته ځان بدل کړو او دا د ظلم زور خوړلی ګلستان بدل کړو زه اوس راغواړم اجمل خټک صاحب چې راشي او تاسو له خپلو خیالاتو وژاړئ ناستان لکسا ما بشیر ته وویل د دې تقریب لپاره چې دا یو تاریخي او مثالي تقریب زیاته ده د دې لپاره یو تقریب لیکلی دی والدانو وخت ډېر لنډ تنګ دی زما تقریب په پښتو کې تاسو اورېدلی زه دا ضروري وایم چې زموږ ښاغلی صدر مرکزي اسفندیار تاسو موږ په سره خبرې وکړي او تاسو ته کومه مینه راغلې یئ بیا د مینې سره مینه یوځای کړي بیا هلته کډوخ ورکړم او تاسو ته پټ شعر وایم صرف یو شعر چې تاسو یې نوټ کړئ هغې کې یاد نشته زما د پلار نیکه زما د پلار نیکه زما د نیکه کور اور داسې دی زما د نیکه کور اور که خدای کا یو سلا شي زما د نیکه کور اور که خدای کا یو سلا شي د وینو په دې ډنډ کې یو لوی ګل پیدا شي زما دا یو شعر په ډېر فکر وکړئ حقیقت دا دی چې دا خبرې نه کوم نو هغه څوک چې زما د ډېرې ټول ژوند کمزورۍ نه خبر دی هغه وایي هغه راته اچل کوي چې داسې خبرې نه شم کولی تاسو وینئ تاسو سرو ټوپو تاسو جلګو او دې تقریرونو ما ته دومره مقرره ما بشیر ته ویې هېڅ نشم ویلی چې ور مخامخ نشي دا خلک تو وینې او دې ته ووایي دغه یو ډېر کافي دی زما د پلار نیکه زما د نیکه کور او ورور که خدای کا یو سلا شي زما د نیکه کور او ورور که خدای کا یو سلا شي د وینو په دې ډنډ کې به یو نوی ګل پیدا شي ګرانو ملګرو زوت اکمل لیونی ته خواست کوم راشي او د شعر په ژبه کې تاسو ته خپل جذبات اظهار کړي اکمل لیونی Thank you.
نو هر یو پهلوان تا ټکولی پښتونولي نو هر یو پهلوان تا ټکولی پښتونولي نو نن ولې غیرت ولې پښتو ولې پښتونولي ګوره د دنیا د سیاست پتا ودانه دا فلسفه د خپله کړې د بابانه دا د پښتونخوا د کمالۍ پتا ودانه سمه په دې ورځ خو سا ختلې د ارچانه نو ستا د مرګ خبر چې کله خور کړلې ټولولي نو ستا د مرګ خبر چې کله خور کړلې ټولولي نو نن ولې غیرت ولې پښتو ولې پښتونولي هر څوک سلطانو پنجابیانو زړونه ستړي کړل تا باندې کډېرو ایجنټانو زړونه ستړي کړل ډېر کداردار چلولیانو وینه ستړي کړل خو ستا په نظریه کې راناست بدلون ولې یا ستا په نظریه کې راناست بدلون ولې نو نن ولې غیرت ولې پښتو ولې پښتونولي لرو بر تمامو پښتنو درپسې وژړل ټولې پښتونخوالو یوړو درپسې وژړل چا چې جوړولې وي هغو درپسې وژړل تاسو لږه مهرباني وکړئ زه اوس هغه شعر ویم چې ټول عمر خپله په اخري وخت کې ویم او دا د دې خاورې او د دې ځمکې اواز